کې د یوټیلیټي الاونس ټول تقریبا د چیف جسټس نه راواله د لاندې اخیری نوکر پورې ټول ته ملويږي ښه خبره ده. نو د یوټیلیټي الاونس دغه د چې هغه د هغه د جوډیشل اخره چې هغه د بجلی بیل داخلي د ګیس بیل داخلي د اوبو داخلي د چې مونږ هم لکه د بجلی د ګیس د هر څه بیل داخلو مونږ هم سرکاري نوکرانو مونږ دغه تضاد دی. په کو زم تاسو قربان چینالي د عوامي پیغام سره یو ځل بیا تاسو پس کې په حاضریم زه تاسو په ملک کې کوم د ملازمینو احتجاج روان دی په اسلام آباد کې نن دویم ورځ د احتجاج جاری دی او نن په سواد کې د احتجاج شوی دی په پریس کلب مخې ته او موږ تاسو زموږ سره اوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر شکریہ چې تاسو راغلی. زمونږ په ځوان اپ کا سینیئر نائب صدر اول ضلع سواد ډیر شکریہ تاسو راغلی زموږ خواله خو د موجوده حالاتو په دغه سره زموږ تاسو وکړئ دا کوم حالات چې روان دي دا خو تقریبا زموږ د کله چې د وفاقي بجټ پیش شو په دې کې د سرکاري ملازمینو لپاره څه قسمه اضافه ونه شو دا هغه بجټ نه فورا وروسته زموږ د څومره سرکاري ملازمین چې دا ټول په احتجاج شو او موږ په خپل ضلعو باندې مختلف پروګرامونه وکړو په پېښور کې وکړو او دا خبر راغونډېده ځای په ځای په هر ضلع باندې پروګرامونه زموږ د مشران براتلو او زموږ د کوم ډیماند ټو زموږ ډیماند په دې وخت کې لکه دا چې د څومره منګای چې راغلي د په تناسب سره د زموږ په د تنخواګانو کې اضافه وکړي دغه د کله د موجوده حکومت چې د فی ټی د راغلي د دې تقریبا د 2.5 کال وشو نو په دې کې دا کوم منګای چې دا هغه تناسب تاسو ولګو چې د حکومت چې راتلل په هغه وخت د پېټرول د فی لیټر چې دا 62 روپے و زما په خیر 115 روپے تر رسیدلې ده د سي هغه چینی چې هغه په 52 روپے هغه د 100 روپے نه وختي ده کم د ډالر چې قیمت د 95 روپے هغه 161 تر رسیدلې ده د سي دا ټول شیزونه د سره ګران شوی دي زما په خیال د منګای هغه دغه چې د په دې 2.5 کال کې هغه 60-65% ده زموږ د دې حکومت نه د مطالبه او چې د منګای په تناسب سره د سرکاري ملازمینو په تنخواګانو کې اضافه وکړي دا د کله د پاکستان د 1947 نه جوړ شوی دی نو هر کال زموږ په تنخواګانو کې د منګای په تناسب کني خو به هر حال په هر وفاقي بجټ کې صوبایي بجټونو کې زموږ په تنخواګانو کې 10-15% اضافه کیږي هغه پاغي منګای په تناسب باندې کمای خو موږ زه خیر ده بهرحال موږ گزاره کوو موږ د دې ملک خلک یو موږ د دې خاوري خلک یو که په ملک کې صدقه نه وسایل نه خیر ده موږ گزاره کوو خو دا واحد حکومت ده چې د دې چې دا کله په حکومت کې راغلي دي اوس د ځل کله چې مخکې د دې په صوبه کې حکومتو د فروز خټک صاحب چې دا زموږ وزیر اعلی دا هغه چې وکړه هغه نواز شریف دی په تنخواګانو کې 10% اضافه وکړه نو کال دوه بغیر سره راغلي دي 15% کړو دي به دا غوښنه مخې ته لاړو د چې زمون ورسره د سنور کوم مطالبات چونه په 2014 کې د دې پرویز خټک صاحب د حکومتو دلته کې وزیر اعلی او هغه زمون د اپګریډونه اپګریډ کړو او لکه ډیره خو دغه روانو خو چې کله د مرکزی حکومت راغله ده نو ګرانی په ډیرې دوه او زمونږ په تنخواګانو کې اضافه نه کیږي که فرض کړه په دې ملک کې وسایل نه وي نو موږ هم لکه په ځان باندې سخته فخته تیروله او دا دغه به کوو خو بهرحال دا کم امپیګان چې دي دا کم امپیګان چې په 2013 کې د دې د حکومت چې راتونه د کم امپیګانو چې 30-35 هزار روپۍ میاشت وه د هغې اوس 2.5 لک روپۍ میاشت ده په خپلو تنخواګانو کې راغونډ شي او 300% 400% په هغې کې اضافه وکړي بل طرف ته که زمون خو مسله راشي یاره په دې ما دومره روپۍ راځي او دا خو په دې ملک کې وسایل نشته او دا دي سرکاري نوکر چې هغه چې کله نوکر شي 20-25 سال په عمر کې نو هغه ټول خپل ځواني هغه خپل ټول عمر په دې نوکری کې وباسي په 60 سال باندې هغه بیا ریټایر شي د 60 سال نو څه هدا سکار نه نو دی وای چې دا پنشنونو باندې دومره اخراجات راځي دا دي چې دا کم اوس د امپیګان دي نو دا غو تنخواګانې خو تقریبا 2.5 لک ته ورسولې د وزیرانو د تنخواګانې تقریبا 6.5 لک روپو ته رسیدلې دي د دې د نور اخراجات بلکې دیو د دې سمونه داسې یو بیل پاس کې چې کوم یو سړی سېنیټر پاتې شوی ایم پی ای مینه پاتې شوی کنه دا غو د فارم لکه مطلب ټول عمر باغیو لغه مرات و دا څومره نوکران چې دي کنه زموږ د څومره خلک چې سرکاري نوکران دي زموږ په تنخواګانو کې ډیر تضاد ده سمو کمی د سې دي چې
داسې محکمې دي او که تاسو د جوډیشل ته وګورئ هغوی ته ښه جوډیشل الاونس میلاویږي موږ دا نه یو ښه خبره ده چې هغوی ته میلاویږي خو موږ وایو چې څنګه هغوی ته میلاویږي داسې دا نور هم د دې ملک خلک ته هغوی ته هم میلاویږي داسې که دا نور کوم ادارې چې دي دا نیب چې دی دا د هغوی غټې غټې تنخواګانې ډیوټیانې زموږ او د هغو تقریبا یو شان دي زموږ او د هغو په تنخواګانو کې تقریبا د هغو تنخواګانې زموږ 60% سیوای نو موږ وایو چې یاره یو د دغه تضاد په دې تنخواګانو کې ختم کړي مثلا زموږ په جوډیشل کې د یوټیلیټي الاونس ټول تقریبا د چیف جسټس نه راواله د لاندې اخیری نوکر پورې ټول ته میلاویږي ښه خبره ده نو د یوټیلیټي الاونس دغه د دې چې هغه د هغه د جوډیشل اخره چې هغه د بجلی بیل داخلي د ګیس بیل داخلي د اوبو داخلي د چې مونږ هم لکه د بجلی د ګیس د هر څه بیل داخلو مونږ هم سرکاري نوکرانو موږ دغه تضاد د ختم کی کدا تنخواګانې سیوانه شوي تاسو به کله راوځئ نن خو زموږ د مرګري تری دي د دویم ورځ د په اسلام آباد کې په درنه باندې دي نن هم په ټول زموږ په دې صوبه کې په ټول ضلعو کې په ضلعي هډ کوارټر باندې موږ د هغوی لپاره مظاهرې وکړې چې دا حکومت څومره چې سر کېدی شي لکه دا نوټیفیکیشن دی وکړي که ان کیس دا نوټیفیکیشن ونه شو یو ورځ دوه درې بیا په 15 تاریخ په موږ ټول زموږ ټوله صوبې بلکې د ملک په سطحه باندې موږ اسلام آباد ته ځو او د